کله چې یخ یې خوشیرو نور چې ما په تاریخ خزان کې د بهار نامه اغستې ده ما د رقیب مخې ته د یار نامه اغستې ده تا که د منظور پښتین عظمت ته سپک کتلی دي موږ هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده تا که د منظور پښتین عظمت ته سپک کتلی دي موږ هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده خو شعرونه نور چې لونګینه د کالام ځنګلې جاړي شنې نخترې میرو ته د پنجاب ځي لونګینه د منظور پښتین نارې دي پښتانه زلمي یو ځای په انقلاب ځي زر یو نظم وایم چې ځکه سل ځایه ټوټې یم تقسیم یم ځکه سل ځایه مات یم نیم نیم یم گزارونو کو وهلی د غلیم یم خو د غره شانې په خپل مقام موقیم یم په اسلام او افغانیت پیژندی کېږم زه په دین پښتو غیرت پیژندی کېږم زه د هرې تورې خان یم میړنی یم یو وجود یم که لر که برنی یم د سامراج د لارې خنډ بچاخانه یم د مغولو د سر درد خوشحال خانه یم د میوند د ایوب خان د ننګ قصه یم زور لرمه د ملالې خور ټپه یم زه وزیر یم میسود یم داوړ یم یوسفزی یم مومن یم کاکړ یم ملکڼ یم خیبر یم باجوړ یم لا ژوندی یم داسې مه وایه چې مړ یم د حاجي میرزا علي خان د مټو زور یم د سرتور ملا مستان د مټو زور یم دی تر اوسه ریز مریض چې ما وهلی تور هندو دی که انګریز چې ما وهلی علاکو دی که چنګیز چې ما وهلی اوس د جنګ کړي پرهیز چې ما وهلی زه په هر ځای کې د حقې په طرف یم د احمد او احمد شاه د تورې خرپ یم نور د خپل اوده ولس بیدارومه د وحدت جرسې غوږ کې شړنګومه د اجمل بابا رباب پټنګومه زه شاهد یم ګواهي به ورکومه د ځپلي قام پوښتنه به کومه ستا د هر ظلم غندنه به کومه دا ټوپک ماحول دا ټوپک ماحول دا باغی شاهد رب دې ورته خیر کې خو غم به جوړوي شاهد بیا پولیس راغلی دی بیا ولس راجمع دی خدای خبره چې څه کړي بیا ستا لیوني شاهد مړه به یم خو یاد ساته هر سړی به وایي چې زړه شاهد ځیګر شاهد ټیک مې د تندي شاهد